الله رسول توای و یا رسول الله ما ته داس لار را وشه یا چې زه د الله په دربار کې د شپاک صاف ورسمه ما ته داس لار را وشه زمړ سم د الله په دربار کې پیښ سم زه صاف سترایم د ګناونه خلاص یم. د الله رسول توا فرمایل چې کله هم ستا د غسل ضرورت را لې فورا غسل کوا. غسل چشته مبرزدا سهار ته مپوږ کڅن جایز ده جواز کې شک نشته ولیکن تقوا ده ده یو سړی مجبور دی هغه ځان ته خبره ده ته به دا خپل غسل سهار ته مپرېږده فورا غسل کوه. بیا دا زموږ خلک چې کله غسل نه لري چاته سلام نه وایي بسم الله شریف نه وایي درود شریف نه وایي ذکر نه کوي دا شی نشته عاجزانه. سړی چې کله اودس نه لري قرآن له لاس نه سي وروړلی دا یو ویلی سي چې کله غسل نه لري نه لاس وروړلی سي نه په خوله ویلی سي قرآن مسجد ته نه سي ورتللی که نری که ښځه وي دغه مسله یي او حرام شریف له نه سي ورتللی طواف شی نه سي کولی. نور چې سړی غسل نه لري بسم الله شریف ویلی سي اللهم ربنا ویلی سي استغفر الله ویلی سي درود شریف ویلی سي الحمدلله الله اکبر لا اله الا الله ویلی سي سلام ټولې خبرې کولی سي منګر ها چې کله د غسل ضرورت سو فورا غسل کوه. که غسل نه وي بیا د الله رسول فرمایي کم سے کم اودس وکوه کم سے کم اودس وکوه. یو هلک راغلی ویل مولوي صاحب زه هره شپه ماته د غسل ضرورت پیښیږي ماته یو داسې شی را وښیه چې زه هغه وکړمه نو بیا به د غسل ضرورت ماته نه پیښیږي. ما چیش تر وښیم ول دی ویل مولوي صاحب چا پر سینه باندې د عمر نوم ولیکئ که چیش. ما ورته وویل چې سوره یاسین پر سینه در ولیکم لا ولاکه ولاړې ته چې ماښام پرې وځې ته فیسبوک مه کوه ټیک ټاک مه کوه پیلمان مه ګوره پاشان مه ګوره په د هغه کې پسې بدسې په د هغه کې ځای ته درواغ به نه سره جوړوو زه دروغزن پیر نه یم چې درې سوه روپۍ راکړه زه به تعویز در ولیکمه چې ته خو اوس وایه چې زما پر زړه باندې عمر را ولیکې او دا ولیک یا چې سوره یاسین سوره بقره ټول در ولیکم ولاکه ولاړې ځکه ته چې ماښام پرې وځې په کوم حال کې پرې وځې نو ته چې په د غزلو د ډانسو د موزیکو د بیکارو تصویرو د بیکارو شان شریدو و دا کوې او بیا به غواړې چې تا به خپل ملا مړ پلار په خوب لیدلی چې هغه درته زویه زه ډېر در سره راځي یم زه په جنت کې یم ته هم ډېر سړی دا نه شي کېدلی. ته پر درود مړ شوې محمد رسول الله دې حق دی چې په خوب یې ووینې ته پر موبایل او پر فیسبوک مړ شوې دا حق دی چې شیطان راشي پر تا باندې غسل واړي صحیح سنو هیڅ ګرانه خبره مې درته کړې الله دې ما وساتي الله دې ټوله وساتي الله دې زموږ معاشره وساتي الله دې زموږ وطن نه خرابوي الله دې پر دې وطن رحم وکړي الله دې پر افغانستان رحم وکړي الله دې زموږ پر کښنی کښنی بچانو رحم وکړي الله دې زموږ پر کښنی کښنی لورو رحم وکړي پر خوندو پر مندو پر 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 کوروالاو رحم وکړي الله چې کوم عذابونه دي الله عذابونه لیرې کړه دا پر اسرائیل پر یهود راوله او یا الله که ته وا درجې لوړېږي یا الله درجې ډېر لوی عذاب دی ډېر لوی امتحان دی ډېر لوی ازمایښت دی خیر